سلام را دوستانو، تاسو پر یوټیوب ازما د اروی ګډوډیو لړۍ تعقیبوي او نن بیا هم دوشنبه ده. نن په پی ټی ایس ڈی خبرې کوو. پی ټی ایس ڈی څه ده؟ پی ټی ایس ڈی څه له حروفو نه معلومه ده، یو انګلیسي اصطلاح ده چې معمولا موږ کولی شو ووایو چې له یوې پیښې یا له یوې حادثې وروسته سټرس، کله چې یوه پیښه یا حادثه یا چاودنه یا اختطاف، زلزله، سیلاب، هوایی سانحه یا جنسی تیری یا کومه بله پیښه کیږي او تاسو له یوې ستونزې سره مخامخ کیږئ. له دغې ستونزې یا له دغې پیښې وروسته چې تاسو ته کومه اروایي ګډوډي پیدا کیږي او هغه کوم موارد چې اوس تاسو سره شریکوم او هغه تاسو ته پیدا کیږي، موږ هغې ته پی ټی ایس ڈی یا له پیښې وروسته سټرس وایو. ارواپوهان وایي چې پی ټی ایس ڈی یا له یوې پیښې وروسته سټرس یو هارد سټرس ده، جدي سټرس ده، که په ټوله کې سټرس اروایي ناروغي نه ده، خو له یوې پیښې وروسته سټرس یا پی ټی ایس ڈی اروایي ګډوډي ده. او په دې ګډوډۍ کې فرد له پیښې وروسته په دوامدار او بیا ځلي د پیښې ذهني تکرار کوي. یعنی موږ یو مراجع درلوده، وایي کله چې زموږ په روغتون کې چاودنه وسوه او حمله وسوه، له هغې حملې اوس دوه نیمې میاشتې تېرې دي، اما تر اوسه پورې هم زما په غوږو کې د هغې پیښې تړق وتړوق یا ډزې یا فیرونه راځي. یا زموږ یو مراجع وو، وایي چې دوی یوه حادثه کړې وه، د موټر ټکر کړی وه، او څو میاشتې وروسته هم په ذهن کې په کراتو دا مسله راتلله چې اوس په ټکر کوي، اوس په ټکر کوي. یا همداسې نورې مسلې پیښې شوي دي چې کیدای شي دغه موارد عام خلک له اضطراب، وسواس یا نورو اروایي ګډوډیو سره هم په تېروتنه یو ډول فکر وکړي. اما پی ټی ایس ڈی خپلې خاصې ځانګړې نښې او اعراض لري چې نن غواړم په دې اړوند دوستانو تاسو سره بحث وکړم. د پی ټی ایس ڈی په اړوند په نړۍ کې خورا ډېر تحقیقات او څېړنې کیږي او بېلابېلو ارواپوهانو او د ارواپوهنې بېلابېلو مرکزونو او اکاډمیکو علمي او معتبرو بنسټونو ډېر عجیب تحقیقات او څېړنې خپاره کړي چې غواړم تاسو سره شریکه کړم، چې هغه خلک چې نوي په سلو کې پی ټی ایس ڈیان یا نوي په سلو کې هغه خلک چې پی ټی ایس ڈی لري په نړۍ کې په تیریو کې له تیری نه یو پی ټی ایس ڈی لري، له جنسي تیری نه، له ترور نه او ورته نور مسایلو نه. او یا په سلو کې پی ټی ایس ڈی چې په نړۍ کې لیدل شوي دي، هغه د شکنجې پی ټی ایس ڈی لري. یعنی کله چې دوی وهل شوي دي، شکنجه شوي دي، اذیت شوي دي، ټکول شوي دي، ضربې ورکول شوي دي، برقونه ورکول شوي دي، شوکونه ورکول شوي دي، هغوی پی ټی ایس ڈی لري. 50% کې هغه خلک دي چې دوی اسیر پاتې شوي دي، په جګړه کې، په یوه پیښه کې اسیر پاتې شوي دي او اوس پی ټی ایس ڈی لري. او 15% کې هم ټکرونه دي، د موټرو ټکرونه. زه باور لرم که په افغانستان کې هم دې ته ورته څېړنې او تحقیقات وسي، نو کېدای شي تر ټولو ډېرې پیښې د چاودنو، تاوتریخوالو او بېوزلیو مسله یي، سیلابونه او ټکرونه هم تر یوه کچه پورې په دې برخه کې نقش لري. اما ډېر به له بده مرغه جګړې، ناخوالې به چې په څو لسیزې په افغانستان کې روانې دي. کېدای شي تاسو ته پوښتنه پیدا شي چې موږ څنګه پوه شو چې موږ پی ټی ایس ڈی لرو که نه لرو. اولنی مورد چې زه غواړم یادونه وکړم هغه خیز یا په اصطلاح الوتل دي. هغه خلک چې پی ټی ایس ڈی لري په ناببر ډول خیز اچي، ویره اچي، حرکت کوي، یا دا په خوب کې، په ویښه او په موټر کې، په ښار کې، یا د همغه څه په لیدلو، د همغه کس په لیدلو، د موټر په لیدلو، د سړک په لیدلو، د همغه میوې په لیدلو، د همغې وسلې په لیدلو، د همغه فلم په لیدلو، دوی یو ډول خیز اچي. بل ډاډه کول دي،
یعنی څوک چې پی ایچ ڈی لري له خاص مورد له هغه خاص مورد ډډه کوي. مثلا له موږ ډیر داسې مراجعین لرو چې ملګرو یې چېرته بولی ده چرسې ورکړی دي، اوس چې د چرسو بوی یا د سګرټ هم ویني یو ډول ډډه تر کوي، یو ډول ویره پیدا کوي. دریم مورد د کابوس مسله ده. کابوس موږ هغه حالت ته وایو چې په هغه کې تاسو یا ویښئ او یا ویده یې او کابوس وینئ، یعنی یو ډول یو وحشت وینئ په ذهن کې، یو څه انځوروئ. مثلا ویده یې فکر کوئ چې تاسو مخته او دښمن له خطر تر پسې ده، یا تاسو په یو څاه کې لویږئ، یا تاسو یو بد څه خورئ، یا له یو څه نه له یو بامه رالویږئ، یا مو غله کورته راځي، یا مو څوک ترور کوي، یا مو څوک وزني، یا مو څوک شکنجه کوي. دغه څه دي چې معمولا پیدا کیږي. یعنی دغه نښې که تاسو ولیدلې او په ډېر شدید حالت کې مو ولیدلې، نو موږ کوی سو وایو چې کیدای شي پی ایچ ڈی، اما بیا هم باید ارواپو ته ورسي. ښه، دلیل او دلایل یې څه دي، عوامل یې څه دي، انګیزې یې څه دي، موږ ولې پی ایچ ڈی پیدا کوو؟ ښه، تر یو کچې پورې خو زه فکر کوم چې روښانه سوله. د خپلوانو مرګ، ضربې، تجربې، شکنجې، اختطافونه، چاودنې، شکنجې، اسیر نیونې، ټکرونه، تیری، تجاوزونه، وخت نا وخت هورمونونه د بدن، عصبي ستونزې، دردونه، خاص دردونه، د پیښې ځای یو لامل ده، یو دلیل ده، د پیښې عکسونه، د پیښې فلمونه، د خلکو لیدل، د هغو خلکو چې ښکیل دي په کیسه کې او قضیه کې او تجاوز کې او هغه قصه کې مسله کې، د عکسونو لیدنه، فلمونو لیدنه، دا ټول هغه موارد دي چې معمولا تاسو ته پی ایچ ڈی یا هغه حملې یا سټرسونه پیدا کوي چې تاسو په خاورو سره مخامخ شوي یاست. کیدای شي دوستانو ته پوښتنه پیدا شي چې پایله به څه وي. ښه، پایله خو به پی ایچ ڈی نو په اول قدم کې، اما په ټوله کې زموږ پر کار او زده کړو خورا بد اغېز کوي. زموږ کورنۍ اړیکې او روابط ورانوي، لانجې او شخړې او کشالی پیدا کوي، متزلزله کوي، موږ کشمکشونه ډېروي، د استراب ډېرېدنه پیدا کوي. یعنی تاسو سره له دې چې یو استرابي ګډوډي لرئ، پی ایچ ڈی خپله یوه ګډوډي ده، اما په څنګ کې تاسو په نورو استرابي ګډوډیو هم اخته کیږئ. یو ډول بې ثبات ژوند مو ثبات نه اخلي او ځورېږئ تر. ښه، موږ څنګه کولی شو له پی ایچ ڈی نه مخنیوی وکړو؟ آیا امکان لري چې موږ هڅه وکړو او له پی ایچ ڈی ځان وساتو؟ زه فکر کوم چې ځینې پیښې او ځینې حوادث په ژوند کې داسې راځي چې موږ یې مخنیوی نسو کوی. یعنی که چېرته چاودنه کیږي او تاسو په هغه لاره روان یې، نو تاسو به څنګه مخنیوی وکړئ؟ که چېرته ټکر کیږي، نو تاسو خو پخوا فکر نه وکړئ چې تاسو به ټکر کوئ. خو زه فکر کوم چې ځینې موارد بیا هم له موږ سره کومک کوی سي. یو مورد چې کومک کوی سي هغه دا ده چې له ځینو پیښو باید مخنیوی وسي. یعنی موږ هغه دندې او هغه وظیفې اشغال کو، وی ټاکو، هغه کارونه وکړو چې په هغو کې هغه مسایل چې ما وړاندې یاد کړل هغه پیښېدونکي نه وي. یعنی هڅه او کوشش باید دا وسي چې موږ د پیښو مخنیوی وکړو. دا پیښې په هره کچه چې وي، که په فردي ډول وي، که د کورنۍ په کچه وي، او که د ټولنې په کچه یا د هېواد په کچه وي. د کورنۍ په کچه کوی سو موږ خپل بچي او خپلې لورګان یا خپل زامن یا کوچنیان ماشومان سنبال کو، وی ساتو چې حملې پې ونیسي، تاوتریخوالي پې ونیسي او جنسي ځورونې ونیسي، ځکه چې کیدای شي بیا په آینده کې پی ایچ ڈی ورته پیدا شي. دویم مورد زما په نظر هم مخنیوی ده او هم درملنه ده، هغه په وخت درملنه ده. که احیانا تاسو احساس کوئ چې په پی ایچ ڈی اخته یئ او تاسو پی ایچ ڈی لرئ، نو هر څومره زر چې کوی سي د دې کیسې درملنه وکړئ. دا مسله هر څومره زر چې حل کیږي حل کړئ، ځکه چې که حل نه سي نورم غټیږي، نورم غټیږي. ډېر زیات اروایي ستونزې او اروایي ګډوډۍ سته دوستانو، ډېر زیات اروایي مشکلات سته چې د انسان په غټېدو او په لویېدو دوی هم غټیږي او لویېږي.
که تاسو مخنیوي ونه کوي ستونزې درته پیدا کوي. هغه کس او فرد یا خپله تاسو که احساس کوئ چې پی‌ټی‌اس‌دی لري یا پی‌ټی‌اس‌دی لري، هر څومره زر یې ملاتړ وکوئ، لاسنیوی وکوئ، اطمینان او ډاډ ورکوئ، مرسته ورسره کوئ سي. اما رابه سو درملنې او د حل لار ده. موږ څنګه کولی سو د پی‌ټی‌اس‌دی درملنه وکړو؟ لومړی مورد د پی‌ټی‌اس‌دی په برخه کې د ارواپو مسلکي ارواپو په وسیله د فرد مشاهده ده. کله چې فرد مشاهده کیږي، ارواپو شک کوي چې کیدای سي دا ګډوډي ولري، کیدای سي دا ګډوډي. بیا وروسته په هغه یو مسلکي ټیسټ ترسره کیږي. کله چې ټیسټ ترسره سي، بیا د پی‌ټی‌اس‌دی کچه اندازه معلومیږي چې متوسطه پی‌ټی‌اس‌دی لري، خفیفه متوسطه پی‌ټی‌اس‌دی لري، که شدیده. کله چې د پی‌ټی‌اس‌دی کچه معلومه سوله، بیا ارواپو یا د ارواپو مرکز یا کلینیک دوی ته د درملنې طرحه جوړوي. دومره ورځې، دومره میاشتې، دونه کلونه باید تاسو راسي او خپل درملنې ته ادامه ورکړي. موږ معمولا د اروایي درملنې، ډلیزې درملنې او له ستونزې او پیښو سره د مواجې یا مخامخ کېدو درملنې لرو چې معمولا کاروو. د پی‌ټی‌اس‌دی پیژندنه، د پی‌ټی‌اس‌دی په برخه کې د کورنۍ ملاتړ او نور هغه کسان یا بنسټونه او نهادونه یا ټولنیز نهادونه یا په اصطلاح ټولنیز کارکوونکي خلک نهادونه بنسټونه چې په دې برخه کې کومک کوي سي، لکه ځینې نهادونه بنسټونه مسي هغو سره معرفي کوي سو. مثلا که څوک په چا جنسي تاوتریخوالی سوی کوي سو، هغه مثلا د امن خونې ته معرفي کوو، او څوک مونه لري یا مثلا نورې مسایل، نور بنسټونه سته چې په دې برخه کې کومک کوي سي. کیدای سي تاسو ته د پی‌ټی‌اس‌دی په اړوند بیا هم پوښتنه پیدا سوي، ځینې مسلې کیدای سي بیا هم تاسو ته روښانه نه وي، او یا بحث زموږ د خپرونې له حوصلې وتونکی وي. که تاسو د پی‌ټی‌اس‌دی په اړه کومه پوښتنه لرئ، او یا د کومې بلې اروایي ګډوډۍ په اړه پوښتنه لرئ، نظر لرئ، حتماً موږ ته په کامنټ کې ولیکئ. موږ به په راتلونکو خپرونو کې هم په نظر کې ونیسو. مننه.